نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. فإن رجعك الله إلى طائفة منهم فاستأذنوك للخروج فقل لن تخرجوا معي أبدا ولن تقاتلوا معي عدوا. امیر المومنین عمر بن الخطاب رضی اللہ عنہ دا غسرت شروع دا په صفاتو کی یو صفت اغدام دے دا و فضائلو کی دی پاغ صحابه کرامو کی داخل جکمتا پا جن کی زیر ورکلی شوی دے دی جنت. حدیث ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ کی راغلی دے فرمائی او پیر نبی صلی اللہ علیہ وسلم یو باغ کې ناسو دا باغ باندې دروازه هم لګېدلې وه تېر چاپېره دیوال و او ما ویل چې نن به زه د څوکیداري کوم. په دې دوران کې ورو اهلش زه ورغلم ما تپوس وکړو څوک یې ویل ابوبکر رضی الله عنه. نبی صلی الله علیه وسلم ته یې ویل چې ابوبکر اجازت غواړي. نبی وتویل اجازت وتوکا وبشره بالجنه دتا په جنت باندې زیره مرګ. دویم بیا عمر بن الخطاب رضی الله عنه راغه هغه تم زیره په جنت باندې ملاوش. بیا دریم عثمان ابن عفان رضی الله عنه راغه هغه تم زیره په جنت باندې ملاوش. سره د دینه چې دتا په جنت باندې زیره ملاوشه او خدای باوجود به ډیر زیات یریدم. دا به وروسته په صفاتو کې انشاء الله تعالی موږ ذکر کوو چې کله به د جهنم تذکره کېدله دی به انتهایی خوف زده و. یو اثر کې راغلی دی په یو تنور باندې دېرش یا تنور کې اور بلېده ډېر په تیزۍ باندې ده ورته لږ ساعته چې وکتل او یې سلاړ کور ته د هغې د وجې نه تقریبا یوه میاشت دی بیمار و. سره د دې نه چې جنت زیری ملاو شوی دی لیکن بیا هم دومره خوف هغه باندې غالب و. یوه میاشت په خلکو یې دغه تپوس له راتله بیمار شوی د یرې د وجې نه. دا په صفاتو کې یو صفت هغه دا و چې د نبي صلی الله علیه وسلم په مرګ باندې ډېر زیات پریشان او ډېر زیات خفه. لکه دا موږ د ابوبکر صدیق رضی الله عنه په سیرت کې ذکر کړي و چې کله نبی صلی الله علیه وسلم وفات شو صحابه کرام ټول خاموش ناست دي او غمزدري مسجد کې او عمر رضی الله عنه تور را ایستلی و او ګرځېده په دې مسجد کې او غږ یې کړی اعلان یې کړی ګورې که چا ویلو چې پیغمبر مړ دی نو ګورې په دې توره کې دا سر وهم پرېږده مې نه. دا مطلب دا نه و چې ګنې نبي وفات کېږي نه ویل نبي به وفات کېږي خو لږ کار پاتې دی څه منافقان دي دا ختمول غواړي نو د هغه د مرګ آواز هغه نشو برداشت کولی. او کله چې ابوبکر صدیق رضی الله عنه خطبه وویله او خطبه کې ویل من کان یعبد رب محمد فإن الله حی لا يموت. چا چې د محمد صلی الله علیه وسلم د رب عبادت کاوه نو الله ژوندی دی نه مري. ومن کان یعبد محمدا فإن محمدا قد مات. او که چا د محمد بندگی کوله محمد وفات شوی دی صلی الله علیه وسلم. عمر دا انہو وی چې کله وی ما دا آواز واورېده نو وی زما خپو کار پرېښوده وی زه ښکته وغورځېدم ځمکې ته تورم دانه وغورځېدله دومره هغه پریشانه و. خو بیا د ابوبکر صدیق رضی الله عنه چې کومه خطبه ونه په هغې باندې تسلي میلاو شوه. نبی چې کله وفات شو دی نه وروسته مسله د خلافت وه دا ډېر غټه مسله وي د مسلمانانو د یې مشري سنبالولو د هغې ټول انتظام نظم سنبالول دا ډېر یو اهم مسله.
نبی صلی الله علیه وسلم چې کله وفات شو دای نرستا خلیفہ منتخب کولو. سیرت د ابوبکر صدیق موږ دغه پر وضاحت کړی وو. خود عمر دی خيارتوب ته وګورئ چې د ابوبکر ځانو څنګه منتخب کو. خلیفہ اوس منتخب کول غواړي. انصار چې کوم راغي خیال داو چې زمونږ د انصارونو به مشري، مهاجرین چې زمونږ نو مشري. ابوبکر صدیق رضی الله عنه عمر ځان ځان سواغستو چې زو د خپل انصارونو خاله ورزو. سقيفه د بنو ساعده التدارج مشيو اول ته چې کله ورل نو عمر ځان هو دی انصار ته چې کوم خبره وکړه هغه باندې هغه ټول مطمئن شول. ځکه هغه خو ویلي انصار ویل یو امیر بس تاسو را طرف دی، یو امیر بس موږ نه طرف دی. مخکې موږ دا یو وضاحت کړو سیرت ابوبکر صدیق کی رضی الله عنه چې ابوبکر ځان هو ته نبی صلی الله علیه وسلم فرمایلی الائمه من قریش، حکمرانان چې کومي ائمه دا د قریش نه وریو، دا حق مهاجرینو دی. نو عمر رضی الله عنه هغه بارک ابوبکر ویل زما را استاسو د پاردار چې تاسو ابو عبید بن الجراح یا عمر بن الخطاب رضی الله عنه پدې کې دی او تن سره بیعت وکړي دا بس تاسو خلیفہ شي. ابوبکر ځان هو دا خو خیال دا چې عمر مو خلیفہ کو. عمر ویل نه دا چرته کېدلی شي. نو عمر دی صحابو ته دی انصار ته یو عجیب خبرو ته ټول پای مطمئن شول. ورته له انصارو اے مهاجرینو کم سړی چې نبی په خپل ژوند کې امامت ته مخکې کړی د مانځه لپاره ستاسو دا ضمیر منی، تاسو دا تسلیمولای شئ چې پاکه کس باندې تاسو بل کس مخکې کوي. انصار میل مهاجرین چې واقع موږ مخکې کولای بل ابوبکر صدیق نبی په خپل ژوند کې امام مقرر کړی دی، تاسو بل سره امام مقرروي. نو انصار پر ټول باندې مطمئن شول. نو عمر ځان ور پاسې د ابوبکر لاس ونیول بس بیعت شروع کړل. دا ولغه بیعت کو به ټول صحابه کرامو بیعت کو. دا دغه خيارتوب د عمر بن الخطاب رضی الله عنهم. عمر ځان هو په خپل دور کې هم خدا ابوبکر صدیق په دور کې هم ډېر ناشنا دغه رايګانې او ډېر ناشنا دغه موقفو حیرانې سره معاذ بن جبل رضی الله عنهم دا نبی صلی الله علیه وسلم په خپل ژوند کې یمن ته لېږلی و، هلته والی مقرر کړی و. او د چې کله رخصت عوام نه ډېر عجیب غونتې واقع راغلی د امام احمد خپل مسند کې نقل کړی باسناد حسن. معاذ بن جبل رضی الله عنه چې کله نبی صلی الله علیه وسلم یمن ته لېږو نو په لاره باندې ورسره روانو مدینه کې یو ځای و ثنیة الوداع ورته ویلی شي، یو ډېره کوي وه ای کی بدا میلمانه بار چې څوک راغلی او به رخصتولو د غزي پورې بوسه خلک تلل. یمن ته چې نبی صلی الله علیه وسلم کله معاذ بن جبل رخصتاو نو معاذ بن جبل په سورې باندې سورو او نبی صلی الله علیه وسلم صلی الله علیه پیاده روان دی. او ته یا رسول الله سور شول نه ته سورې باندې سورې تر رخصتوم زه په لار وته نصیحتونه کوي. معاذ بن جبل رضی الله عنه ته وای معاذ شاید چې آینده کال کې ما وینې زما سره ملاقات ونشي، کېدې شي آینده کال کې ته زما په قبر ویا تیریږي یا به ته زما په جمعات باندې تیریږي. ما دې به جبل سخت وجړل چې یاره زه به یمن کې مو نبی بنئ. ډېر زیاتې وجړل نبی وته ویل جاړه ما خیر دی ان اولیاء المتقون من كانوا وحيث كانوا، زما دوستان متقیان دي هر څوک چې په کوم ځای کې وي خیر دی. نو معاذ بن جبل د نبی صلی الله علیه وسلم د مرګ په ټیم کې نه وو، ایمن ته لېږلی و نبی صلی الله علیه وسلم د خپل ذریات د پوره کول لپاره چې ته خپل ذریات هلته پوره که، خپل حاجتونه پوره که. نو معاذ بن جبل د ابوبکر صدیق رضی الله عنه په دور کې بیرته واپس راغی. چې واپس راغی نو هغه خامخا د هغه ځای نه ځان سامان راوړی و، پیسې راوړې وي. نو عمر بن الخطاب رضی الله عنه هغه ابوبکر صدیق رضی الله عنه ته ویل معاذ بن جبل یمن راغلی سامان به راوړی، لہذا بلی کې ټول مسلمانانو حق دی، لہذا تاسو وکړئ چې معاذ بن جبل پس جواب ولېږه چې کڅ دې راوړي کنه نو هغه پیش کړلته بیت المال ته پیش کړ. ابوبکر رضی الله عنه ویل زه نشم کولی ځکه معاذ نبی صلی الله علیه وسلم د خپل ذریاتو لپاره لېږلی و،
که په خپل سراو نه ډېر خلک کوي زه ته نشم ویلی پیغمبر لېږلی زه ته څنګه ویم عمر ځان هو بیا هم ټینګ نشو دومره د مسلمانانو خیرخوا و لاړ پسې په خپله معاذ پسې معاذ یو خبر ورته کوم ته نبی صلی الله علیه وسلم لېږلی وي یمن ته نو که سید راوړي نو هغه پیش کړه خلیفۃ المسلمین ابو بکر صدیق ته هغه پیش هغه ورته عمره زه نبی صلی الله علیه وسلم د خپل حاجتونو لپاره لېږلی ما چې سره وړي په دې کې چا څه حق نشته دی دا خو زه نبي په خپله لېږلی دې لپاره خیر عمر بن الخطاب رضی الله عنه په نرمه لهجه ورسره خبره وکړه خو دغه نصیحت یې ونه منلو بیرته راغی بس په دې کې بله ورځ معاذ بن جبل رضی الله عنه هغه په خپله باندې راغی ګوره د فراست ته وګورې د عمر بن معاذ بن جبل په خپله راغی کوم چې څه زیاتي سامانونه هغه راوړو زیاتي سامانونه هغه راوړ عمر ځان ته وایي ما بیګا خوب ولیده وایي خوب مې ولیده چې زه چې په یو خطرناک ځای باندې ولاړ یم اوبه بیږي هلته او زه یېرېږم چې کېدای شي زه ورو ورځېږم دې ته ته رالې او تا زه نه شانه ونیمل او راجخ کولم دا او زه د غورځېدو نه بچ شلم هلته لہذا ما چې سره وړی هم دروالی هلته عمر رضی الله عنه چې کوم موقف و امق الله معاذ بن جبل ته په خوب کې وښوده چې عمر د وجې نه ته بچ کېږي نو هغه سامان یې هلته غونډ پېښ کړه د عمر دانو په دور کې دغه فراست دام وها دا یو واقع عجیب وانتی واقع ده شیخ البانی رحمه الله نه چا تپوس کړ دی واقع باره کې الاستیعاب کې او دارنګي امام ذهبی سیو عالم النبلا کې ذکر کړی دا او دا واقع صحیح ده ابو مسلم الخولانی د نبی صلی الله علیه وسلم په دور کې ایمان راوړل خو د نبی سره ملاقات نو نصیب شوی دا ابو مسلم خولانی چې کوم په یمن کې التا اسود عنسی دا یو کذاب یو دروغجن کس د نبوت دعوه کړې و ځانته نبی وي ابو مسلم خولانی رحمت الله تعالی علیه دا چون کې داغه د نبوت انکار کړي زری نه منن ته کذابي نبوت سره ختم شوی دا نو اسود عنسی ارا ولګي دا ابو مسلم خولانی رحمت الله تعالی علیه دې په یو دیک کې بند کو یو دیک کې بند کو لاندې هغه ته ور ولګاو ور وته ولګاو سم تیز ور وته ولګاو او ډیر وخت دا ور بلې دو سرشه مو دیګو خدای ته روغ رمټ راووته اډول ونه سسري بده هم حیران شو اسود عنسی حیران شو نور حیران شو خلکو ته مشوره ورکړه چې کدا سړی تا دلته پرې خو دو نو ګوره نور نقصان بو کی وسوله د ور نمبر شو ور مو نه سوځو لہذا دا سړی وشړل دي نه د قتل توسي هو نه رسېد بنو هغه وشړل ته دي نه نه ابو مسلم خولانی رحمت الله تعالی علی هغه مدینه تراغه چې مدینه تراغه خبر خو خورشمو عمر بن الخطاب رضی الله عنه دور خلافت ته هغه سره ملاوش عمر وتیلو تر کوم ځای ویل زه یمن ویل ولته چې هغه وکس واقع راغلی دا استانون سره ویل زمانو ابو عبد الله ولته چې هغه واقع راغلی و هغه سړي بارکی تاسو معلومات شته ناغه وتویل او دا قشر واقع راغلی و د فراست ا دې شکل ته چوکتل قصه بیان کړو ته عمر ځان وتیل زه الله په ذات تعالی قسم در کوم رښتیا وي ته خو غنی ویلم ته دغه کسي کني ویلم هغه ورته چې اوس قسم را کوس به خو حامله لا ما قضې ویل چې زه د ور نه بشي بوري ما ته لګولې خو زه پکې نه نسې ویل نو بس ورغاړه وته وی جوړل وتا ایویل الحمدلله چې زه هغه کس الله ملاو کلم چې کوم مبارک نبی صلی الله علیه وسلم فرمایلی چې څنګه د ابراهیم علیه السلام مبارک ور تعالی ویلی یا نار کوری برد و سلام ای ور یشو په سلامتی سره شاه او د قشان زما په امت کې به یو کسی خرج راغی سزا الله ملاو کلم دغه فراست د عمر بن الخطاب رضی الله عنهم د مسلمانانو خیر خوایب کې دومره مخکې منګه یو واقع ذکر کړل یو بل واقع هم دغه فراست معلومیږي عمر ځان هو
هغه په دغه موقع باندې موجود نو. ابوبکر صدیق رضی الله عنه مجلس کې ناست دی. په دې کې دوه صحابه اقرا ابن حابس رضی الله عنه او عیینه ابن حصن رضی الله عنه. دا دوه کسان دي چې نبی صلی الله علیه وسلم کله مکه فتح کړه او دې دوه له سلسله خان ور کړیو دې لپاره چې زړی اسلام ته خمایل شي. دی ورال ابوبکر صدیق ته ویل یا خلیفۃ رسول الله دلته یو ځمکه ده او دغه ځمکه هیڅ قسم زرغون مرغون نه کوي، شړ ځمکه ده. که تاسو یې موږ لرا کوي دې دواړو ودي ویل موږ باغه کرو ځان الله او بس کېدی شي پای کې خیر موږ ته ملاو شي، لږ آباد بشي. خواږه چې کوم کسان ناسو نو هغې ته ویل ستاسو څه رایې ده په دې کې؟ ټول کسانو ورته یا خلیفۃ رسول الله ورکوله اسیم شړ ځمکه ځان له بیا آباده کې ویله. نو ابوبکر صدیق رضی الله عنه ویل دی له خط ولیکئ ویله چې دا سرکار د طرف ته دې ته ځمکه میلاو شو، ځمکه خو سرکاري وکړه دا دې ته میلاو شوه. خط یې ونه ولیکه او په خط کې د هغې سره سره عمر بن الخطاب هم ګواه ولیکه. د ده شان ته ګورئ که نه، حالانکې عمر نشته دی، ګواهي ولیکه او بیا دې دواړو ته ویل چې لاړ شي عمر خواله چې هغه په دې باندې ګواهي شي، نوم یې ولې لیکلی چې که نه هغه بې دست وکړي. دې دواړه چې کله لاړ عمر ځان هو هلته اوس خپل اوښ چې کوم دی هغه برابروي به هغې باندې څه شی تړي. دومره ساده خلک او دومره بې تکلفه خلک، عاجزي پکې انتهایي ډېره زیاته، اوچت شخصیت ته خو خپل اوښ په هغې باندې سامان په خپله تړي. دوی چې کله ورله هغه لګیا دی په اوښ باندې خپل سامان تړي را تړي. دی ورته ویل دغه شان موږ له دغه د ابوبکر صدیق خط لیکلی دی او ته پکې ګواهي، نو که ستا خوښه دا خط ته ولوله یا به موږ تا ته ولولو. هغه ورته ویل تاسو معینه چې زه مصروف یم لحاظه دا خط تاسو ولولئ او بیا به زه خبره وکړم. هغې ورته خط ولوسته چې دا ځمکه موږ د دوو کسانو له ورکړه او پلانکې پکې ګواه دی، عمر بن الخطاب پکې هم ګواه دی. عمر ځان ویل خط راکړئ، خط یې چې واخیسته خط یې په ځای باندې وشلول. هغې ورته ویل دا خو موږ له ابوبکر صدیق راغلی دی. ویله لاړ ابوبکر صدیق ته، عمر ځان هو لاړ عمر ابوبکر پسې. ابوبکر ورته ویل دا ولې خط وشلاول دی؟ ویل دا ځمکه چې کوم ده دا ستا ده؟ ویل نه. ویل دا ردیو ده؟ ویل نه. ویل دا د عام مسلمانانو ځمکه ده؟ ویل او چې د عام مسلمانانو ځمکه ده ته څنګه دا دوه کسان له ورکوې؟ ویل د دې حق نه جوړېږي. ویل ابوبکر ځان ورته ویل دا زما خوا کې چې کوم کسان ناستو دیو راته ویل چې بس ور یې کوله. ویل دا ځمکه د دې کسانو ده که نه د عام مسلمانانو ده؟ ویل دا د عام مسلمانانو. ویل ته عام مسلمانانو اجازه اخیستې ده؟ ویل نه. د دوو دریو کسانو په وجه باندې سرکاري ځمکه دا د یو تن نه ګرځي، دا د حق نه جوړېږي. ویل هغه ټیم کې ابوبکر صدیق رضی الله عنه ویل ما ته مخکې پته وه چې د خلافت مستحق ته ته چې په کوم کار قوي په هغه کار باندې زه نه طاقت ورکېږم، خو تا نه کاوه نو. خو بیا هم ابوبکر صدیق رضی الله عنه د عمر بن الخطاب خبره ومنودله چې بالکل دا د عام مسلمانانو ځمکه د یو تن له څنګه ورکو. دې د دا فایده معلومه شو موږ ته چې کم یو داسې یو شی وي چې ټول مسلمانان پای کې شریک وي، دا یو شخص پسې لیکل، یو شخص پیسې لاټ کول دا حرام کار دی، دا ناروا کار دی. یو تن راته نشي ورکولی چې هغې پسې ته ولیکي چې بس دا ستاش سرکار چې کوم ځمکه وي دې کې د عام مسلمانانو دغه وي، دا حق وي، دا د یو شخص د دوه تنو د درې تنو نه وي. البته یو شخص ته اله سړی ورکولی شي چې کله عام مسلمانان پرې راضي وي، ټول پرې راضي به ټیک ته وادي ولا. خلافت دپاره بیا دا چې کله نامزد کېده ابوبکر صدیق رضی الله عنه بیمار شو. چې بیمار شو نو هغه ویل چې اوس دا خو زما آخري مرحلات دي. سوچ یې کاوه چې څه وکړم، دا خلافت چې کوم دی د خلکو رای ته وسپارم او که نه زه منتخب کړم د خپل طرف نه. په دې کې کس ملګرو له تپوسونه وکړه، کسانو ته یې چې څه چل وکړم، خلیفه زه منتخب کړم که نه تاسو یې منتخب کړئ. په دې کې اکثر صحابه کرام ورته ویل چې موږ په دې مصیبت کې مو مبتلا کوه، ته د خپل طرف نه منتخب کړه چې تا څوک منتخب کړه بس هغه موږ ته خوښ دی. ویل ښه زه منتخب کړم. ویل زه ټیک شو ما پرېږدئ. ویل چې زه لږ سوچ پرې وکړم. ویل
عبدالرحمن ابن عوف رضی اللہ عنہ غیر اوختو ایسے خبروں کے لیے استاد سرائے دے ویل دا عمر ابن الخطاب چې کوم دی دا خلافت د لپاره مستحق دی کنه دی چې دا مستحق هغه ول تیز مونږ ډېر خپېژنې ویل چې تا خوښ دی بس زمونږ هم خوښ دی ویل پدې کې طلحه ابن عبید الله غیر اوختو صرف طلحه ابن عبید الله قرطی اعتراض وکړو د دې مخ کې سعید ابن زید رضی الله عنه هغه امر اوختله عثمان ابن عفان رضی الله عنه هغه امر اوختله نور کبار صحابه کرام راوختل ټول یو چمدا سیدی طلحه ابن عبید الله رضی الله عنه قرطی اعتراض وکړو ویلی یا ابوبکر تاغه سره په باندې منتخب کې چا ډېر سخت مزاج واره دی دا خویړ سخت دی دا بس کیږي صرف دا غنه علاوه نور ټولو کسانو البزاز مخوخته پدې کې ابوبکر صدیق رضی الله عنه به خلق راجم کړو خلق راجم کړو دا هغه پیغام وتوارو چې اے خلق مسلمانانو تاسو په دې باندې راضي وي چې عمر بن الخطاب رضی الله عنه په تاسو باندې امیر مقرر کړ ټول بالکل په راضي ویل خو طلحه ابن عبید الله چې کوم هغه دا ویلیو هغه ته صرف دا ویل ابوبکر ویل کته عمر په باندې مقرر کی تب الله رسول جواب ورکې دا ډېر سخت مزاج سره دی طبيعت ډېر سخت دی حسناک سره دی ابوبکر ته وایي کزر الله سملا او شما زبوتیم چې الله ما په دی باندې هغه سره منتخب کړو چې ما ته په خلکو کې دا بل غوړه نه معلومېدنه د بشان غوړه سره ما ته نه معلومېدنه عمر ځان هو خبر نه دی عمر ځان هو هغه خلیفہ مقرر کو لیکل میکل مشو عمر ځان هو هغه راوختو چې ته خلیفہ مقرر او ورته نه زه خو دې ته نیم تیار زه خلافت نکوم دا په څو برداشت کولی شي نبي بازي سیرت والی کلی دی چې او ته نشي ډېر کو اخر ول دمکیم ورکلا چې ته نه خلیفہ کیږي بس بیا به تور عام شي خون رزم وشي لاغه دباو کو نه لحاظ هغه به مجبور کړي ته چې خلافت وسنبال کا نو ټول مسلمانان چې کوم ناغي اتفاق کو او د ابوبکر صدیق رضی الله عنه مشورې ومنو د ټول خلکو د عمر بن الخطاب رضی الله عنه دغه سره بیعت کو دی وجه عبد الله ابن مسعود رضی الله عنه هغه فرمایي وې درې کسانو ډیرو خيارتوب کړي درې کسانو یو د موسی علیہ الصلوۃ والسلام پسې چې کومه غجری رااله چې زما پلار تا غواړي چې تعالی مزوري درکې سورته قصص کې دي او بیا دقه جنې وای د خپل پلار ته یا بت استاجره ان خیر من استاجرت القوي الامين غور هغه سوچ تی په مزوري نسیر هغه طاقتور دی او امانتدار کسته یو دی جنړي رو خیر توپ کړی دی چې موسی علی السلام هغه خپل مزدور ته جوړ او دیم عزیز مصر چې خپل خزه تی ویل چې دا یوسف علیه السلام چې اکرمی مصفاه دغه سیدو د عزت کوا دا ډیر خيار سره او دریم ابوبکر صدیق رضی الله عنه خيار سره چې خلیفہ مقرر کو عمر بن الخطاب رضی الله عنه او د عمر بن الخطاب رضی الله عنه دغه په خلافت په استحقاق باندې قرآنی دلایل مشتري احادیث صحیح هم په دې باب کې شته چې دغه وضاحت به ان شاء الله تعالی موږ بل جمعه کې کو او سره د دینه چې کله عمر بن الخطاب رضی الله عنه خلیفہ لول خطبه کوم ویلو تاریخي خطبه ویلو دغه وضاحت به ان شاء الله تعالی د جمعه کې کو اقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين